خو دا درته د خوګیاړو په رابطه یو ډا در کوم دا ارمان به بورته وي چې دا کار ګېړن باندې راغی خدا ته یو انچ پکې ته لاړ شي موږ نه د شهیدانو یو انسان په دولت کوو شهیدان هم دي موږ دي خاوره هم ده موږ ده او موږ په دې خاوره قرباني ورکوو دې نه خاطرتیا به وکړه موږ دې په هغه ځا قسمي چې ځمکه او اسمان یې بېستونو ودرولی چې موږ په دې بدن کې سایي دې پنجابیانو سره به تر ژوند اخره نه سلګۍ موږ جنګېږو دا تا ته اطمینان درکوو دا ډاډ درکوو موږ جنګ کوو وطن ته خاورې ته ځان قربانوو نه انسان په تا کوو نه یې په رئیس کوو نه یې په قومندان دی امنی کوو دا دې موږ خاوره ده په دې به سر هم ورکوو مال به هم ورکوو او دشمن یې موږ نه کامیابېدی نشي دا تا ته اطمینان درکوو تا ته ډاډ درکوو یې تا نه موږ ډېره مننه کوو چې دې غره ته راغلی او ډېر ځنه خوشحاله یو.